بسم الله الرحمن الرحیم. راځو په نن ورځ لیکچر کې به تاسو ته د ورډ پروګرام ځینې پاتې کمانډز چې موږ سره پاتې وخت تېر ورځ کې د پاراګراف په ګروپ کې هغه به تاسو ته نن تشریح کیږي. لکه راځو په تېر ورځ کې موږ تاسو که ستاسو فکر وي هغه ویډیو کې تاسو که زموږ کتلی وي زموږ درسي ویډیو، نو هغې کې موږ تاسو ته په پاراګراف باندې څه خبرې کړې وو چې دغه الاینمنټس موږ تاسو ته ویلي وو. د پاراګراف انډنټ خبره کړې وه صحیح ده. لکه ډېر څه کمانډس موږ تاسو لوستي وو تېر ورځ کې، خو په تېر لیکچر کې موږ سره دغه سورټ کمانډ پاتې وو او بل دغه لیسټینګ و چې دغه بولټس چې موږ ورته وایو دا موږ سره پاتې وو. نو راځو په نن ورځ لیکچر کې به دې باندې به تاسو ته موږ معلومات درکو. لیکچر به په دې باندې رالو. لومړی سټارټ اخلو د سورټ نه. ګورئ سورټ څه کار کوي؟ سورټ دا کار کوي چې موږ سره کوم لیست وي یا څه معلومات موږ سره وي یا څه لیکنه موږ کړې وي هغه موږ سورټ کولی شو، دا په منظم کولی شو. لکه څنګه؟ لکه په دې اساس باندې کله تاسو غواړئ چې تاسو سره یو لیست اوسي هغه په الفابیټس باندې باید سورټ شي. لکه ای لغتونه سر کې راشي، لکه ډکشنري چې تاسو کتلی وي که نه، لکه فرست ای سیکشن ورډس راغلی وي، بی سیکشن بیا سی سیکشن هم دغسې اسینډنګ اینډ ډسینډنګ هم دا کار کوي صحیح ده. نو راځو په دې باندې تاسو ته معلومات درکوم نن ورځ باندې. لکه زه راځم دلته لیکم چې حمزه په نوم باندې زه یو ورډ لرم صحیح ده. زه نومونه لیکم تاسو حمزه شوه، بل چې دی موږ سره علي ده، بل موږ سره خان دی، بل موږ سره جان دی، بل موږ سره کریم دی، داسې یو څه نومونه زه تاسو لیکم صحیح ده. بل موږ سره نوید دی صحیح ده سوري، او بل موږ سره سمیر دی صحیح ده. داسې یو څه ورډس ما ولیکل، نومونه مې ولیکل صحیح ده. دا ټول زه سلیکټ کوم او غواړم چې دا د اے بي سي په تورو باندې ماته منظم شي. نو څه به کوئ تاسو؟ را به شئ سورټ ته کلیک به وکړئ، باندې تاسو ته به دغه باکس خلاص شي. ګورئ دې کې دغه څه آپشنز آف دي، دا به تاسو ته موږ په دغه انزرټ ټیب کې به وایو. راځو ګورئ لومړی تاسو لیکل شوی دلته پاراګراف ته دې باندې کلیک وکړئ. تاسو ته وایي چې دغه ورډس چې تاسو منظم کوئ دا آیا پاراګراف دی، هیډینګ دی او که فیلډ دی. زه ورته یم نه دا پاراګراف کې دی، دا به زه منظم کوم. بیا ما ته وایي چې دا آیا ټکسټ دی، نمبر دی که ډیټ دی. زه ورته یم ټکسټ دی. بیا دې مخې ته اسینډنګ او ډسینډنګ راکړل شي. اسینډنګ معنا هغه چې تاسو باید ورډ بای ورډ دا موږ سره لیست شي. لکه ای ورډس باید سر کې راشي، بیا بي سی سی داسې ډي او تر زیډه پورې صحیح ده. نو که ما دا اسینډنګ انتخاب کو اوکې مې کړه، ګورئ هغه ورډس چې ای نه سټارټ و هغه به ولځي، بیا ورپسې بي نشه سی نشه همدغسې ټول په آخره پورې صحیح ده. زه دې کې یو ورډ بل هم تاسو اضافه کوم، لکه زه وایم چې ذاکر صحیح ده، دا مې ولیکه، زاهد مې ولیکه او بل یو زبی مې ولیکه صحیح ده. دغه څو ورډس ما ولیکل او دې کې زه په بي باندې یو ورډ چې سټارټ یو داسې نیم زه لیکم باور لیکم صحیح ده، بختیار لیکم، بختیار هم داسې لیکل کېږي او داسې ښه دغه څه ورډس مې ولیکل صحیح ده. راځم دا ټول زه سلیکټ کوم، تاسو یې سورټ کوم دغلته کې صحیح ده. سورټ باندې کلیک کوم، ورته یم چې دا اسینډنګ راته صحیح ده. ګورئ هماغه ورډس چې ځکه ماته ځای پر ځای تاسو ته ولیکل هماغلته، نو ځکه دوی هم په خپل ځای باندې منظم دي صحیح ده. خو که چیرې زه راشم دا ډسینډنګ هم نو ګورئ دا هر څه به الټه شي صحیح ده. ګورئ ذاکر، زاهد، زبی او داسې نور دا ټول په سر کې راغلي دي. اول آخره کې چې علي دی هغه موږ سره لاست سیکشن کې راغلی دی صحیح ده. نو ګورئ هر یو ورډ چې تاسو ګورئ هغه چې په تورو باندې وي هغه به تاسو ته منظم کېږي په خپل ځای باندې صحیح ده. نو په همدغه شکل تاسو کولی شئ د سورټ کمانډ نه استفاده وکړئ تر څو تاسو سره کوم لیست وي هغه په منظم شکل سره راشي صحیح ده. نو دا موږ سره د سورټ کمانډ. راځو دې نه پس موږ سره دلته چې دی بولټس دي. بولټس به څنګه کارو؟ ګورئ کله کله به تاسو لیدلی وي چې څه لیکنه تاسو کوئ نو هغه به تاسو ډېر مهمه وي، نو تاسو ورسره داسې 1 2 3 لیکئ. نو دا به څنګه کوو؟ لومړی موږ سره دلته 1 2 3 نه دلته موږ سره بولټس دي. نو بولټس نه به استفاده کوو، تاسو ته به دا منظم کوو صحیح ده. زه راځم دغه ډاټ کاروم اول پکې. زه ورته یم چې نومونه زه داسې لیکم صحیح ده. لیکم علي، خان مې ولیکم، ولي مې ولیکه صحیح ده، نور مې ولیکه او سمیر مې ولیکه او بل سلیم لیکم صحیح ده. نو دغسې نومونه ما پکې ذکر کړل صحیح ده. نو ګورئ هر وارې چې انټر پریس کوم نو دا به ما سره څه کوي؟
دا به ما سره هغه ډاټ به راکوي صحیح ده. نو وګورئ کله چې تاسو دغه نومونه لیکئ په لیست په شکل باندې نو دا به تاسو ته ډاټس درکوي. که چیرې دا ډاټس ستاسو خوښ نه و دا ټول ټیکس سلیکټ کړئ او راشئ دلته بل ورته انتخاب کړئ بل یو فارمیټ کې ورته راوالئ. لکه وګورئ دا سټار راوالئ دا آی راوالئ دا ټیک مارک راوالئ ورته بل وګورئ دا ما سره کار شو دا بلټ دا به وکاروو. بل وګورئ که چیرې هم داسې یو بلټ چې تاسو ته پکار وي او دلته موجود نه وي هغه به تاسو څنګه پیدا کوئ. راځئ دلته زه تاسو ته یو بل ځای تاسو درښیم. ګورئ ډیفاین نیو بلټ دې باندې کلیک وکړئ سیمبلز سره شئ او په سیمبلز کې کله چې تاسو کلیک وکړئ دا باکس درکول کېږي دې کې ګورئ بلا تاسو سره بلټس موجود دي دغلته کې هر یو کولی چې تاسو وکاروئ. څومره هم چې تاسو سکرول کوئ نو دا به تاسو سره همغومره زیاتېږي. لکه زه راشئ زه دې ځینې جاودانه زه تاسو ته انتخاب وم زه دغه سټار رالم دا تری شیپ دغه چې دي دا رالم سلیکټ مې کړه دا اوکې مې کړه. ګورئ هماغه بلټ ماته کارول شوی دی. خو که چیرې دا هم زما خوښ نه یو بل یو دانه پکې ګورم نو تاسو به راشئ ډیفاین نیو بلټ سیمبل سره شئ. زه ورته هم داسې وکړم دې ځل کې ماته دغه سټار یا دغه ډاټ وکاروه دا سکویر شیپ چې دی صحیح ده دا مې راواخیسته. خو که چیرې بلټ ستاسو په کار نه وي دا نن باندې کلیک وکړئ. ځینې وختونه به تاسو لیدلی وي چې یو کس خپل په کمپیوټر کې عکس ولري هغه یې د بلټ په شکل کارولی وي هغه څنګه کوئ را به شئ بلټس باندې به کلیک وکړئ ډیفاین نیو بلټس باندې او پکچر باندې به کلیک وکړئ صحیح ده. آفلاین باندې به کلیک وکړئ چې ځکه چې عکس زما په کمپیوټر کې پروت دی د کمپیوټر به یې رالم صحیح ده. زه راځم دغه ډاونلوډس کې ګورم که چیرې داسې عکس موجود وي را سره چې هغه موږ بلټس په شکل وکارو صحیح ده نو وبه یې کارو صحیح ده. نو ما سره بلته داسې دا عکس ما مخکې هم کارولی دی بیا هم زه غواړم چې بل راوالم صحیح ده دغه عکس رالم دا د وی ایس کوډ انزرټ مې کړه او دا مې اوکې کړه. ګوره د وی ایس کوډ هغه عکس ماته د بلټ په شکل وکارول. تاسو کولی شئ بل عکس هم راوالئ لکه تاسو هر یو عکس چې ستاسو لپاره مناسب وي او ستاسو خوښ یې چې بلټس په شکل وکاروئ هغه تاسو کولی شئ دلته استعمال کړئ صحیح ده. دا خو موږ سره چې بلټ هغه چې موږ کولی شو وکارو. بل موږ سره ګورئ دلته چې دی موږ سره نمبرینګ دي. نمبرینګ ګورئ کله کله به تاسو لیدلی وي چې د ډاټ او د دې نور بلټس په ځای به خلکو 1 2 3 کارولی وي هغه به څنګه کېږي. راځئ هغه هم تاسو ته ښیم صحیح ده. زه به دا پاک کم راشم دلته وګورئ که چیرې په دې نمبرس باندې کلیک وکړو ګورئ یا اول کې نن لیکل شوی چې که چیرې تاسو نه غواړئ نو نن به انتخاب کړئ. که چیرې غواړئ نو دلته تاسو سره ملټیپل نمبرس دي لکه وګوره نمبر ډاټ دی نمبر بریکټس ورسره راغلي رومنس دي آی بي سي غټ او وړوکی دی دوی سره هم بریکټ کارول شوی دی. نو هر یو چې ستاسو خوښوي ما دا 1 2 3 راواخیسته. زه دلته بیا هم داسې یو څه نومونه لیکم لکه کابل مې راواخیسته صحیح ده ننګرهار عالمه صحیح ده ننګرهار مې راواخیسته کېدای شي دا مې غلط هم لیکلی وي. ښه ګورئ هر کله چې تاسو دغه کوئ لیکنه کوئ د هغې لپاره چې بلټس تاسو وکاروئ نو 1 2 3 هم کارولی شي دا نور هم لکه بل ګورئ زه یو بل ننګرهار په سره چې کونړ لیکم صحیح ده کونړ مې ولیکم. نو د دې 1 2 3 بلټ څخه تاسو استفاده کولی شئ تر څو هغه لیست خپل جوړ کړئ. ګورئ که چیرې دا 1 2 3 تاسو په دې شیپ کې خوښه نه وي تاسو راشئ په نمبرس باندې کلیک وکړئ ورته وایي ماته د الفبا توري راکړه دا هم کولی شئ د بلټس په شکل وکاروئ. که دا نه وي تاسو رومن عادت وکاروئ. که چیرې دا هم ستاسو خوښ نه وي تاسو کولی شئ اے بي سي وکاروئ. د که اے بي سي وړوکی ستاسو په کار نه وي غټ اے بي سي وکاروئ. هر یو کولی شئ تاسو وکاروئ د خپل د بلټس په شکل باندې صحیح ده. نو دا موږ سره د نمبرینګ دي په نمبرینګ کې موږ سره به الفابیټس لکه اے بي سي او داسې نورو و چې موږ تاسو معرفي کړئ صحیح ده. نو دا به تاسو بغیر د دې بلټس نه په څنګه راوړئ لکه وګورئ زه 1 لیکم ډاټ ورکوم او ټیب وایم دا ماته سټارټ کېږي صحیح ده. لکه زه بیا هم کابل سټارټ کوم کابل لیکم صحیح ده کابل مې ولیکه انټر مې وګورئ سیکنډ ماته راغی صحیح ده. همدغسې زه بل یو دغه لیکم لغمان لیکم ګورئ بل ماته راځي صحیح ده نمبر 3 سټارټ کېږي. نو په دغه شکل سره تاسو کولی شئ که چیرې دا 1 2 3 تاسو په کار نه وي اے بي سي په کار نو اے بي سي سټارټ کړئ وړوکی اے بي سي مې ولیکه صحیح ده. همدغسې تاسو بیا کولی شئ ولیکئ صحیح ده اے بي سي وړوکی به سټارټ کېږي. خو که چیرې تاسو غټ اے بي سي غواړئ نو تاسو بس کیپیټل څخه به سټارټ کړئ ډاټ به ورکړئ او ټیب بټن به ووایئ صحیح ده. نو زه لیکم چې کابل صحیح ده
دا مې ولیکئ ټیب مې ګورئ دا سیکنډ راته بي سټارټ شو صحیح ده لکه په همدغه شکل سره که چیرې تاسو قوسونه والا غواړئ نو ای به ولیکئ بریکټس به سټارټ کړئ او ټیب بټن به ووایي دا به سټارټ شي تر تاسو صحیح ده لکه وګورئ کابل مې ولیکئ انټر مې سیکنډ راته بي والا سټارټ شو هغه هم بریکټس لري صحیح ده نو په دغه شکل سره تاسو کولی شئ د بلټس او د نمبرز څخه استفاده وکړئ تر څو هغه خپل لیست په منظم شکل سره ولیکئ صحیح ده بل موږ سره دلته ګورئ ښه موږ سره ملټي لیست دی ملټي لیست څه کار کوي لکه وګورئ تاسو به کله کله کتابونو کې لیدلی وي که نه لکه لیکلی وي داسې چې د اول چپټر په دویم فصل کې اول عنوان او داسې نور صحیح ده لکه لیبلینګ دي صحیح ده لکه څنګه راځئ تاسو ته زه یو مثال تاسو زه پکې در کوم زه رالم دغلته کې یو بلټ مې راواخیسته چې هغه به کوم یو وي لکه دا مې راواخیست صحیح ده ما ورته ولیکه افغانستان صحیح ده افغانستان مې ولیکه صحیح ده دا ما سره یو عنوان شو خو که چیرې زه دلته کابل لیکم که نه نو ګورئ افغانستان هم یو غټ عنوان شو کابل هم ورسره غټ عنوان شو ګورئ دا غلط راځي ولې ځکه چې دواړه په یو ځای کې په یو لیول کې نشي راتلی دا کابل چې د افغانستان په دننه کې دی نو دا به تاسو څنګه کوئ تاسو به دا داسې کوئ ښه کله چې تاسو افغانستان ولیکه او انټر هم پریس کړه ټیب بټن ووایئ ګورئ دا سیکنډ لیول ته راځي اوس تاسو کولی شئ اوس کابل ولیکئ صحیح ده کابل اوس کابل سره بل یو ولایت هم لیکلی شو لکه ننګرهار صحیح ده ننګرهار ګورئ کابل او ننګرهار دواړه ولایت دي نو په یو لیول کې راتلی شي خو که چیرې زه دلته انټر کوم او ننګرهار دننه یو بل ښار پکې ذکر کوم لکه جلال آباد نو هغې ته به زه بل ټیب وایم چې دا د ننګرهار په دننه کې راشي لکه زه لیکم جلال آباد صحیح ده جلال آباد مې ولیکم اوس په جلال آباد کې که چیرې دننه زه یو کلی لیکم نو د هغه به داسې ورته یو ټیب وایم تر څو جلال آباد په دننه کې راشي دې ته ویلی شو لیول یعنې ملټي لیسټینګ صحیح ده ملټي لیسټینګ هم دې ته ویلی شي چې هر یو د یو لاندې په همدغه شکل سره وي خو که چیرې ګورئ دا ما نه اوس ټیب وال شوی دی زه غواړم چې دا بیرته ریورس کړم یعنې فرست کابل افغانستان ټول د جلال آباد لاندې څومره ولسوالیانې او دغه وي که نه په ننګرهار کې څومره ولسوالیانې ټولې مکملې مې کړې خو که چیرې بیرته ریورس کېږي هغې لپاره به څه کوم شفټ به نیسم او بل بیا به ټیب به وایم دا به بیرته راشي ولایت ته نو دلته به زه ورسره څه لیکم لغمان به لیکم صحیح ده نو زه بیا کولی شم یو بل ولایت ورسره ایډ کړم صحیح ده دا ما سره د ولایت لپاره خو که چیرې ټول ولایتونه په افغانستان کې ختم نه شي بیا شفټ ټیب بټن وایم بیرته افغانستان ته به راشي دلته به موږ یو بل مملکت باندې به خبرې کولی شو صحیح ده نو دې ته موږ څه شی ویلی شو ملټي لیسټینګ ویلی شو چې په دوه لیستونه پکې کارولی شو لکه افغانستان لاندې بل یو ولایت راځي ولایت لاندې ګورئ موږ جلال آباد لیکلی دی صحیح ده بیا بیرته ولایت ته رالو بیرته د ولایت نه بیرته افغانستان ته رالو صحیح ده نو په دغه شکل دې ته څه ویلی شو ملټي لیسټ ویلی شو چې دوه لیولز پکې کارول کېږي صحیح ده دا تاسو داسې هم کولی شئ لکه زه ګورئ لیکم افغانستان مې ولیکه دا مې انټر کړه صحیح ده نو که چیرې زه راشم دلته خو اوس بلټ ما نه دی انتخاب کړی زه راځم یو بلټ ورته انتخاب دا ټیک مارک رالم صحیح ده که چیرې زه راځم او دلته د افغانستان لاندې زه یو انټر وایم که نه نو په دغه ځای کې به زه کولی شم چې راشم دغلته ملټي لیسټینګ کې او ورته ووایم چې دا باید چېرته لاړ شي چینج لیست لیول ته راشي صحیح ده سیکنډ ته انتخابوم دا باید سیکنډ ته راشي صحیح ده ګوره دلته زه لیکم کابل صحیح ده اوس کابل دننه چې دی که نه اوس دا هم زه غواړم چې د دې لاندې راشي نو تاسو به راشي دغلته چینج لیست لیول ته راشي او تھرډ لیول به انتخاب کړئ کابل کې به ولیکئ شکردره صحیح ده شکردره مې ولیکم اوس د دې لاندې چې کله هم د دې کوم یو ولسوالۍ ذکر کوئ نو تاسو به د دې لیول به چینج کوئ صحیح ده رای به شي ملټي چینج لیست لیول ته به راشي او دلته به نیکسټ لیول به انتخاب په دغه شکل کولی شئ هغه په ټیب بټن هم کوله چې کله هم یو لیول موږ چینج کوو نو په ټیب بټن هم استعمالول خو دلته تاسو مینولي هم کولی شئ چې دلته ملټي لیست ته راشئ او یو لیول ورته انتخاب کړئ صحیح ده نو دا زموږ د نن ورځ درس کولی شئ تاسو راشئ زموږ یوټیوب چینل ته زموږ د یوټیوب چینل څخه لیدنه وکړئ چې تاسو ته موږ د وینډوز 11 درسونه پکې وړاندې کوو
او تاسو ته موږ د ورډ تاسو ته درسونه پکې کورس پکې سٹارټ کړی دی. نو تاسو کولی شئ د دې کورسونو نه استفاده وکړئ، زموږ ویډیوګانې وګورئ. که چیرې زموږ درسونه او ویډیوګانې تاسو ته مفید او ګټور تمامېږي نو حتمي او لازمي لایک او سبسکرایب کړئ زموږ چینل سره او خپل ملګرو سره شیر کړئ. تاسو کولی شئ دلته موږ سره د ورډ پروګرام هغه پلی لیست وګورئ چې تاسو موږ سٹارټ کړی دی. بل د وینډوز 11 هغه کوم پلی لیست چې د کوم کورس چې موږ تاسو سٹارټ کړی تاسو کولی شئ د نه استفاده وکړئ او تر څو خپل ملګرو سره شیر کړئ. نو کله چې هم زموږ یوټیوب چینل ته راځئ حتمي او لازمي زموږ یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ.